چرته چې خولي خولي گاڑی دی په د کار شو کې جو نېشنل کار شو دی الته جه نو یو یونیک گاډه پکې بل دی چې دا غي د لینډ روور دی او آی تھنک سوچ اٹ ډیر زوړ ماډل دی وې دا اونر سره به ملاوي کو او تاسو په کوم چې دا کم ماډل دی او 100 سی سی دی 100 سی سی دی او دا د کم چنه چې نه دو هغه اوست دی راځي چې زموږ سره اوسې السلام علیکم سلام تاسو نوم ام رحمان محمد رحمان جی تاسو تعلق کوم ځای سره دی سواد سره دی منګور سره سواد سره دی تعلق ته دا کوم ماډل رینډ روور دی سر دا 2010 ماډل دی او 2019 امپورټ دی 2010 ماډل دی 2019 امپورټ دی 100 سی سی دی سر دا 3000 سی سی دی ته ما انجنوم چینج کړی دی او دا بهر ملک ماډیفای کیږي په یو کے کې ها د درې سلو کمپنیانو دی ټوستډ پنوم باندې دی آیکون پنوم باندې دی اګه پروجیکټ چې کوم په یو کې کې تیاری کې نو غل ته په یو نیم دو کروڑ په کې تیاری کې دا چې کوم پروجیکټ ته نو دا مکه ماډل له دا ماډل ته لو کې تیار کړل زمو سواد کې زمو په دې کې په دې کې تاسو سپیسیفیک سب موډیفیکیشن کړی دي سر ته دې انجن چې دا هغه ما چینج کړی دی په دې کې دا انټیریر کې ما چینج کړی دی لیدر ډیشبورډ چې دا مې وته لګاو او دې سره سره ما دې ټایر ششو دا چینج کول لپاره دا هډ لایټ ششو دا مې وته چینج کړل دیکھ چې اصل کې کم کم واړه واړه ډیفیکټس کم چې لکه تاسو انجوای کوئ یا پای کې دغه دین او ټول ته ټایم ټو ټایم ما وستل سه ها ماشاءالله ګاډه ډېر زبردست مینټیننس ساتلې تاسو صحیح شو او بس زمګه چینل دې کلین کلکس ویلوګز پنو ما زمګه چینل دې نو پلیز ضرور به جن لایک کړئ او سبسکرایب به کړئ ډیر مننه دا دې لینډ روور 2010 ماډل یونیک شی دی او خاص کرکے دا سوات او دا غرون مرون دا پارا جوڑ دے بہترین شے دا تا سوکا تو رازے نور مخی دا بگرزو او خخ گاڑی بتا اس تا خیوٹ خاجی دلتا یو بل چے دینو یو گاڑے چاہتے ہر کڑے دے صحیح شو دیر بہترین گاڑے صرف گاڑے او دیر مزدار دا غیر چے دینو تاسو دا فرنٹ لک تاسو کتے شے دیر یونیک کل پاسے پی جینو فوک لائٹس لگولی دی بہترین غندہ کی دے دا آنر سر بخبر کوچ دا کم ماڈل دے او دو پدی باندې سمره خرچه کړی دا او دې کې سس چینجز چې نو غو کړی السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم جی اجازه علی او کوم ځای سره تعلق دی دا تینوډا سره په تعلق دی ابي چیئرمین هم ها جی ما دي چیئرمین صاحب جی دوی تینوډا سره تعلق دی او دوی چې دا صرف ځان لته تیار کړی دی دا صرف چې دا کم ماډل دی جی دا 2000 ماډل دی 2000 ماډل صرف ته او دې کې سس چینجز وغیرہ سم وړي چې دې څه تر غلې دي ځکه چې دا تاسو بل ساده شیو او مونږه چینج کړه دې نو پدې باندې تقریبا 7 لک 7.5 لک روپے خرچ راغلی دا ها دې باندې چې نو خپل دغه چې ډیر زیات چینجز پدې کرا اوسې پدې گاڑی کې تا تاسو لوک وایز کته شي ډیر بهترین یو صرف د ځان لپاره شوقي چې نو هغه تیار کړه دې او نن چې نو د نېشنل کار شو کې چې نو هغه دورا اوسه دا درولې دې ډیر بهترین او شاته نوم چې ډیر بهترین انټیریر یې هم ډیر زبردست دې ډیر خپل تیار کړه موږ د یو انټیریر بده یو لوک وایز ګورو چې څنګه دی دا دې انټیریر دې تاسو کته شي انټیریر وایز دې کې چې کوم دې زم د انټیریر کار پاتې دی باقي چې کوم دې بار نه چې کوم اډیکیشن هغه مونږ کړه دې ټیرونه وغیرہ د دې چې کوم هایټ ټایو سی وکړه دې او کوم د انټیریر کار چې دین هغه په دې کې وس تقریبا په دې هفته نیمه کې مونږ کوو دا کار شو پم باندې لګوي زر شو راځي دا زموږ انټیریر تیار نشي او آی تھنک سوچ دا تاسو د غرون د پاره تیار وای کنه دا په پلان کې هم چې نو خسي دا پلان کې هم خسي چې لګو په اصل کې دا د ښکار او غرون د پاره مونږ ها دوی اصل کې د ښکار شوقیان نو کم سره د ښکار شوقي نو هغه ځان لږه دغه سیګړ غټ جاپان ساتي صرف ساتي دغه مختلف قسم چې نو هغه گاډي ساتي نو تاسو هم چې د شوق نه فائدہ واخلې او ځان لږه گاډي وساتې د ښکار شوق د گاډي شوق دا چې یو ډیر یونیک غونډه کې شوق ته ځان سره جېم لکه مطلب دا یو کیپ اٹ اپ او لکه دا شوق ساتي ډیر مهرباني جی بعد سه مهرباني کار لپاره موږ گاډه تا ها څنګه چې پریویسلی چې نو پدې کې موږ وکړو صرف چې نو هغه هم د دې اونرو داغه دا غاډي اونر هم دا دی او دوی اصل کې د ښکار چې نو لکه مطلب زموږ په سیمه باندې ډیر زیات شوق ساتي
نو د ښکار د حواله سره چې کوم ځان سپیسیفیک ګاډي چې جدا جدا قسم ګاډي جوړ کړی دي د مختلفو علاقو لپاره د دې جیپ په حواله سره بددونه تاسو کو زموږ سره اوسئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ها دا تاسو جیپ جوړ کړی ماشاالله. دا جیپ موږ ښکار دی جیپ. ها دا جیپ چې نو ماډل کم یو دی دا 88 ماډل دی او دته آر آر کمانډو وای دا امریکن جوړ دی امریکن او دا چې دی نو دا کوي دا پوجي ګاډي خدا مونږه بالکل چینج کړی دی دا زمونږه چې کم دغه دی استاد دی دا درخ کړی دی د خپل لاس باندې رخ کړی دا یو ډول چغون ته کیوا تاسو به ولدی دا په دې لار باندې دا تاسو دې نیومي په زوړ حالت کې دا دی رخ کړی دی په دې باندې ته اوسه پوری تقریبا 25 لاکھ روپۍ خرچ را لورم لا روانه ده دا مونږه سرته نه دی رسول ماشاءالله ډیر یو بهترین چې لوک راځي دی جیپ لګ ډیر بهترین چې دوه د دې دا پینټ او ا ټو زد آی تھنک سوچ دا لکه مطلب دی یو پیس پیس را غون کړی دی او دا غنه یو بهترین غنده کې لوک او هر یو شی موډیفیکیشن کړي په دې کې خاص کر کې تاسو کم کم شیزونه موډیفیکیشن کړي دي په دې کې مکمل سپ هغه خبر وایي ډیزاین هغه پاتې شوی دی کم ازو ډیزاین چې دی باقی دا مکمل چین شوی دی بانټوم مونږ د خپل په ساده نه رکھړی دی دا دا غي استاد دی ټول دا رکھړی دی په دې کې د هغه شی څه شنه دی پاتې شوی مکمل هغه بدل شوی دی او دا سمره سوس انجن به کم 2000 سی سی 2000 سی سی انجن دی بګه 2000 سی سی انجن د جیپ ته کنه دا نه نه جدا پلین کوچ کیو می جیپانو کیم راځي په سرپ کیم راځي خله کوډه اور کوډه انجن دی خدا ډیر خاين انجن دی 3S فتوی دا ډیر خاين انجن ها 3S انجن دی بده کی جی اور ډیر بهترین چې نو لوک وایس تاسو کته شه دا جیپ د دې خاص کر کې به تاسو مونږ د انټیریر خایو او بده باندې چې تاسو د ټایر زده کته شه جی ماشاءالله سی اف 3000 ټایر دی ته لګیدل دی دغه تاسو راشه تاسو د دې انټیریر وګورئ انٹیریئر ماشاءاللہ جے انٹیریئر وائز جے ڈیر بہترین لگا مطلب دو ڈیزائن کڑے دا جے نو سکرین پکی باقاعدہ لگے دلے دا سی جے نو دا او بل دا سپیشل پکی دا شیل چے دا آٹو ٹرانسمیشن دے آٹو ٹرانسمیشن کے دا کڑے مینول کی نے دا کڑے ولا کا مطلب شوق تے او تا جے دا انٹیریئر چے کورے شوی لوک وائز جے نو ماشاءاللہ ڈیر یو بہترین شے دے او کریڈٹ چے نو واقعی دا استاد چے نو مخامخ ولڑ دی دا تاسو کته شي که فرض کسوک چې نو خپل جی پی خپل چې نو داسې خپل پروجیکټ چې نو هغه راوړي او دی استاد ته وای نو چې آی تھنک سوچ لکه مطلب دا غینه بم هغه مستفید شي او بهترین شی بوله جوړي زمون سره اوسې مخ ته زو نورم چې تاسو ته خخه شزونه بخایو چې په دې نېشنل کار شو کې چې نو خخه گاډي نور کم کم راغلي کم چې موډیفای شوی دي او کم چې خلکو چې نو ځان له جوړ کړی زمون سره اوسې راځي ریچي давай покажем как надо заваливать ручным боком а دا یو بل زمګه میلمانه راغلی د ډیر لرنا کوهات نه دی د تعلق ته دور راغلی اسپیشلی د دونه به انټرویو کو په اردو کې وکاو انہوںنے یہ گاڑی جو ہے نا ابھی ریسنٹلی خریدی ہے اور اس پہ ابھی اس پروجیکٹ پہ ان کا کام جاری ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ انشاءاللہ نیکسٹ کار شو میں یہ گاڑی آپ کو بالکل ڈیفرنٹ لک میں نظر آئے گی تو چلتے ہیں ان کے اس گاڑی کے اونر سے جو ہے نا بات کرتے ہیں کہ ان کا تعلق کہاں سے ہے اور یہ گاڑی انہوں نے کہاں سے پرچیز کی اور کیا کیا جو ہے نا آگے سوچا ہوا ہے انہوں نے یہ اس میں کیا موڈیفیکیشن کرنے والے ہیں السلام علیکم وعلیکم السلام آپ کا نام عمیر وسیم عمیر وسیم نام ہے ان کا آپ کا تعلق کوہاٹ سے کوہاٹ سے یہ اسپیشلی آئے ہوئے ہیں اس کار شو کے لیے اسپیشلی یہ کار شو کے لیے سوات سے کوہاٹ سے آئے ہیں سوات آپ دیکھ لیں کہ اس کار شو میں منفرد اور ڈفرینٹ قسم کے آپ کو جو ہے نا گاڑیاں جیسے نظر آتی ہیں اسی طرح ڈفرینٹ علاقوں کے لوگ بھی آپ کو نظر آئیں گے پورے صرف سوات کے لوگ نہیں ہیں مختلف علاقوں کے لوگ آپ کو یہاں پہ نظر آئیں گے اس گاڑی کے اسپیسیفیکیشن کے حوالے سے ان سے بات کریں گے ان سے پوچھیں گے کہ یہ اس کا ماڈل کون سا ہے اور آگے ان کا کیا پلان ہے اس پروجیکٹ کے حوالے سے اس گاڑی کا ماڈل کون سا ہے 86 ماڈل ہے لندن ہے اچھا ایس ای سیلون اور لندن ماڈل ہے یہ 86 اس کا ماڈل ہے اور اس کا نمبر رجسٹریشن جی ٹی 2222 گجرات گجرات کی اس کی جو ہے نا رجسٹریشن ہے اور نمبر بھی ماشاء اللہ بڑا یونیک نمبر ہے 2222 نمبر ہے اس کا اور اس میں ابھی تک آپ نے کوئی موڈیفیکیشن کی ہے کہ نہیں یہ بالکل سمپل ہے اچھا یہ بالکل جینوئن کنڈیشن میں اوریجنل پرنٹ صرف ریم اور ٹائر انہوں نے چینج کیے ہوئے ہیں اور باقی جو ہے نا یہ بالکل کمپلیٹ اوریجنل کنڈیشن میں ہے اور اس کا جو ہے نا مطلب انٹیریئر وغیرہ چیک کریں گے اور لک وائز آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں تو آئیے آپ کو دکھاتے ہیں اس کی جو ہے نا لک وائز باقی تو انہوں نے کچھ بھی نہیں چینج کیا صرف انہوں نے ریم وغیرہ چینج کیے ہوئے ہیں ریم کے ساتھ ساتھ جو ہے نا مطلب یہ آپ اس کا پرنٹ وغیرہ دیکھ سکتے ہیں بکولے جو ہے اونر ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ جو ہے نا اوریجنل پینٹ میں ہے اوریجنل کلر میں ہے انٹیریئر آپ چیک کریں براؤن کلر کے انٹیریئر میں ہے ایس ای سیلون ماڈل ہے لندن کا اور یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس کا لک وائز آپ اندر جیٹ کے حوالے سے آپ کا کیا جو ہے نا مطلب ارادہ ہے کیا کرنے والے ہیں آپ اس کو لے کے جانا ہے پاک ویل ابھی اس کے اندر 16 وال انجن ہے انشاءاللہ اس کو 2ZZ انجن ڈالنا ہے ہم نے اچھا یہ
अच्छा, इनका इरादा है इसको पार्क व्हील लेके जाने का, पार्क व्हील लेके जाएंगे इसको, ये कह रहे हैं कि कम्प्लीटली मॉडिफिकेशन इसमें करेंगे, इसके टायर रिम वगैरह बॉडी वगैरह सही है, बम्पर्स वगैरह हर चीज जो है ना वो इसकी चेंज करेंगे। और ये इनकी गाड़ी थी, आप लोगों ने देख ली, आपकी राय क्या है इस गाड़ी के हवाले से कमेंट्स में लिखिए, हमारे साथ रहिए, आगे चलते हैं आपको और गाड़ियां दिखाते हैं मजेदार किस्म की। ओके।